سلامونه ستړي مشه درنو لیدونکو تاسو را بولم له کابل نیوز څخه د دې سات خبرونو ته. خاید امریکا نوې ولسمشر افغانستان کې کم شمیر سرتیری پریږدي چې دا کار د سولې پروسه اغېزمنولی شي. د چارو شنون کې وایي چې جو بایدن د ډونالډ ترامپ د تګلارې مخالف و او خای افغانستان کې کم شمیر امریکایي سرتیرو حضور ته دوام ورکړي چې دا کار د سولې پروسې په زیان دی. خود نړیوالو اړیکو شنون کې وایي چې د متحده ایالاتو بهرنی سیاست فرد محور نه دی بلکې پالیسی محور دی او خای جو بایدن پر طالبانو فشار زیات کړي څو د سولې پروسه چټکه شي. د امریکا د نوي منتخب ولسمشر په توګه د جو بایدن ټاکل کېدو له امله ولسمشر غني، پخواني ولسمشر حامد کرزي او د مصالحي عالي شورا رئیس عبدالله عبدالله هغه ته مبارکي ویلې. پخواني ولسمشر حامد کرزي ویلي بایدن له بریا وروسته د ملي وحدت لپاره پر خلکو غږ کړی چې د کرزي په خبره افغانان هم له امریکایانو دا تمه لري چې د افغانستان په اړه هم ورته تګلاره ولري. د امریکا د ډیموکرات ګوند اتاویا کلن نومان جو بایدن د امریکا متحده ایالاتو ولسمشر انتخاباتو ګټونکی شو. جو بایدن چې دوه دورې د متحده ایالاتو د پخوانی ولسمشر باراک اوباما مرستیال پاتې شوی، خپل سرسخت انتخاباتي سیال ولسمشر ډونالډ ترامپ ته په ماتې ورکولو سره د دې هیواد شپږ څلوېښتم ولسمشر دی. د متحده ایالاتو نولس کلنه ښکېلتیا د دې لامل شوې چې افغانستان د دې هیواد د بهرني سیاست د محور برخه وګرځي. خو د افغانستان په اړه د بایدن جنجالي څرګندونو ته په پام افغانان د متحده ایالاتو په راتلونکو سیاستونو لا نور هم شکمن شوي دي. د چارو شنونکي وایي جو بایدن د ډونالډ ترامپ د تګلارې مخالف و او ښایي افغانستان کې محدود شمیر امریکایي سرتیري پرېږدي چې دا کار د سولې روانې پروسې ته زیان رسولی شي. بایدن غواړي چې یو تعداد عسکر وساتل شي او هغه به فکرومه دغه اوکرالي له طالبانو سره هغه ته زیان رسي او هغه تقریبا هغه بنسټ له منځه وړي. د دوی پالیسي باندې اړه لري چې دا آیا رښتیا دوی سولې ته ژمن دي او یا که داسې یو بهیر روان کړی ده چې یو ډله به راولي او بله ډله به راروزي. دا نه بیا دوی په عمومي پالیسیانو باندې اړه لري، دا نه په جو بایدن باندې تاثیر کوي او نه په ترامپ باندې تاثیر کوي. که سوله راوستلی ترامپ، خو د سولې خبرې به په چټکۍ سره روانې وي. سیاسي شخصیتونه او د مشرانو جرګې ځینې غړي متعقد دي چې د متحده ایالاتو بهرنی سیاست فرد محور نه دی بلکې پالیسی محور دی او ښایي د امریکا نوی ولسمشر په طالبانو فشار زیات کړي څو د سولې روانه پروسه چټکه کړي. به نظر میرسه که بایدن در ارتباط با صلح افغانستان فشارهای بیشتری را بر طالبان اعمال خواهد کرد تا روند مذاکره با سرعت بیشتر دنبال شود. اما اصل پروسه صلح و اصل خروج از نظر بایدن هم باید تحقق پیدا بکنه و از این منظر تفاوت جدی با دولت آقای ترامپ وجود نخواهد داشت. د سولې په پروسه کې بلکې تغییرات راځي او ځکه چې دوی خپل کمپاینونو کې چې د کوم اعتراضونه کوو د هغه اعتراضونو په بنا باندې زه په دې متيقین یم چې د قطر د مجلس یا د طالبانو باندې د فشار د واردولو لپاره به دوی خپل هڅه کوي او طالب ته وایي چې یا سولو کوي یا جنگ ته آماده شي. د امریکا د ولسمشر په توګه د جو بایدن ټاکل کېدو له امله نوموړي ته ولسمشر غني، پوخاني ولسمشر حامد کرزي او ګڼو افغان سیاستوالو مبارکي ویلې. ولسمشر غني له امریکا سره ستراتیژیکو اړیکو دوام باندې ټینګار کړی، خو پوخاني ولسمشر هیله ښودلې چې د بایدن د ادارې تمرکز به د افغانستان په سوله او ثبات. د امریکا ولسمشر جو بایدن او د نوموړي مرستیالې کاملا هاریس ته مبارکي وایم. افغانستان له متحده ایالاتو سره څو اړخیزو ژورو اړیکو ته دوام ورکړی. متحده ایالات له موږ سره د ترهګرۍ ضد مبارزې او د افغانستان سولې په برخه کې اساسي ملګری دی. جو بایدن له خپلې بریا وروسته د ملي وحدت لپاره پر خلکو غږ کړی چې د وخت د تقاضا سره سم کار دی. موږ هم افغانستان کې اړتیا لرو څو د یووالي لپاره په اساسي توګه کار وکړو او هیله لرو چې د جو بایدن د ادارې ټول تمرکز به په افغانستان کې د سولې او ثبات راوستلو لپاره وي.
د افغانستان جمهور رئیس د امریکا د متحده ایالاتو منتخب جمهور رئیس جو بایدن ته او د غیر مرستیالی ته په انتخاباتو کې د بریا له امله مبارکي ویل. ولسمشر ویل چې د امریکا د متحده ایالاتو سره د افغانستان مشارکت ستراتیژیک دی. د امریکا د متحده ایالاتو سره زموږ ستراتیژیک مشارکت به د ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې همدارنګه د سولې او ثبات په برخه کې پیاوړی او دوام وکړي. د مصالحې عالي شورا رئیس عبدالله عبدالله هم انتخاباتو کې د بایدن بریالیتوب له امله هغه ته مبارکي ورکړې او ویلي دي چې انتخاباتو کې د امریکایانو پراخ ګډون د ستاینې وړ دی. افغانستان کې د متحده ایالاتو شپږ څلوېښتم منتخب ولسمشر ټاکل کېدو ته غبرګونونه داسې مهال دي چې د افغان سولې پروسه له مبهم حالت سره مخ ده او دوحه کې د سولې خبرې ظاهرا په ولاړ حالت کې قرار لري. کابل کې د تیرې ورځې چاودنې د هغه ځوان ژوند هم واخیست چې د کورنۍ یوازینی سرپرست و احمد الله انس چې د کابل مکرویانو کې له خپلو دوه نورو همکارانو یماس یواش او امین الله رضایی سره ووژل شو. د خپلې کورنۍ یوازینی سرپرست و په ډیرو ستونزو یې د افغانستان بانک کې دنده ترلاسه کړې وه او د هیواد لپاره یې سترې هیلې درلودې چې له ځان سره یې خاورو ته یوړي. د نوموړي جنازه په لغمان ولایت کې خاورو ته وسپارل شوې خو کورنۍ او دوستان یې چې بیرته کابل ته راغلي وایي چې د هغه تشه به تر عمره احساسوي. د نوموړي کورنۍ چې کابل کې کرایي کور کې ژوند کوي وایي له حکومته ځکه د څه غوښتنه نه لري چې دغه راز پېښې هره ورځ تکرارېږي خو د مخنیوي لپاره اقدام نه کیږي. د احمد الله انس د کورنۍ غړي خاورو ته د خپل وژل شوي عزیز تر سپارل کېدو وروسته لا هم د هغه په ویر راټول شوي دي. د افغانستان بانک ریاست د دفتر اجرایوي مرستیال احمد الله انس چې د یماس یواش او امین الله رضایی سره یو ځای په چاودنه کې ووژل شول کورنۍ یې وایي نوموړي په ډېرو ستونزو د افغانستان بانک کې دنده ترلاسه کړې وه او د هیواد لپاره یې سترې هیلې درلودې چې له ځانه سره یې خاورو ته یوړې. د هغه د کورنۍ غړي وایي د احمد الله انس پلار خون کوي او خپل زامن یې په ګڼو ستونزو را لوی کړل خو د تیرې ورځې چاودنې ټولې هیلې تر خاورو لاندې کړې او ډېر هم دی له خاطره زیار ایستی و چې وطن ته خدمت وکړي. اوس هم د وطن د خدمت له خاطره لګیا و په کار کول او په همدې ځای چې رسېدلی و ډېر په مشکلات رسېدلی و. موږ هغه هم د یو معلم زامن یو مونږ پلار هم موږ باندې همدا چې انجینر په دې ځای کې رسېدلی و پلار هم موږ باندې ډېر کوښښ کړی و. احمد الله انس د لغمان ولایت اصلي اوسېدونکی و او جنازه یې هم تېره ورځ په یاد ولایت کې خاورو ته وسپارل شوه خو کورنۍ یې دلته په کابل کې په یوکرایي کور کې ژوند کوي. د هغه د کورنۍ غړي وایي له هیچا سره یې دښمني نه درلوده او د شنبې پر سهار د کار په لوري روان و چې د مرګ اوازه یې خپره شوه. دوی وایي له حکومته ځکه څه نه غواړي چې هره ورځ دغه راز پېښې تکرارېږي خو مخه یې نه نیول کېږي. نو داسې څوک نشته دی د دوی کورنۍ کې یا زمونږ کورنۍ کې چې مونږ مطالعې ته هڅوي ګاونډو خلکو ته. همدا اوس یم شاګردان یم درلود شاګردان به یم همدغسې ټولې پاتې شوې درس و دغه نه دا یو ځای نه تنها مونږ ته بلکې دا زمونږ کلی ته او دا خپلو خپلوانو ته هم پاتې ده. د ولسي جرګې غړي وایي سره له دې چې د کابل ښار د امنیت ساتنې مسؤلیت د ولسمشر مرستیال پر غاړه اخیستی خو د دې پر ځای چې نامنی مهار کړي او د هدفي وژنو مخه ونیول شي له پخوا څو چنده زیاتې شوي دي. دولت افغانستان کوشش خود را میکنه که از ترورهای هدفمند جلوگیری صورت بگیره ولی نکات ضعف در داخل خود حکومت هم وجود دارد. بنابر همان دلایل اینها جلوی ترورهای هدفمند را دقیقا گرفته نمیتونه. احمد الله انس، یماس یواش او امین الله رضایی د افغانستان بانک هغه درې کارکوونکي وو چې تېره ورځ د کابل ښار څلورم مکوریان سیمه کې د مقناطیسي میل په چاودنه کې ووژل شول. د کابل پوهنتون محصلینو د یوې اعتراضي غونډې پر مهال غوښتنه وکړه چې تحصیلي مرکزونه دې له سیاسي لوبو لرې وساتل شي. د کابل پوهنتون سلګونه محصلینو د پوهنتون په انګړ کې د تېرې اونۍ پېښې په غبرګون یو ځل بیا د عدالت او امنیت شعارونو په ورکولو سره افغان حکومت ته یوه اونۍ مهلت ورکړ څو یې غوښتنو ته رسیدګي وشي. دوی خبرداری ورکوي که یې غوښتنې ونه منل شي ټول هیواد کې به درسي اعتصاب پیل کړي.
پر کابل پانتون تر خنړی برید یو ونی وروسته هم د پانتون فضا عادی شوی نه ده او هر ورځ د لاریونونو او اعتراضونو شاهد وی. د کابل پانتون سرګونو محصلینو د پانتون پانګړ کې د یو اعتراضي غونډې پر مهال له حکومت او نړیوالو غوښتنه وکړه چې نور دوی له خپلو شومو سیاسي لوبو لرې وساتي. محصلینو افغان حکومت ته یو اونۍ وخت ورکړ، که یې غوښتنې ونه منل شي ټول هیواد کې به درسي اعتصاب پیل کړي. باید که به خواسته های ما رسیدگی شود، در غیر اون صورت قدم بعدی ما، حرکت بعدی ما اعتصاب درسی هست در سراسر افغانستان، از بابا تا هندوکش، از مناطق مرکزی، از بدخشان تا به سراسر کشور ما در اینجا به اعتصاب درسی دست خواهیم زد. به حکومت الا شنبه بعدی مدت یک هفته وقت دادیم تا به اونا رسیدگی شود، و اگر رسیدگی نشد ما دوباره با گردهمایی های گسترده تر و اعتصاب درسی به فعالیت های خود ادامه میدیم تا عدالت تامین شود. چی من خودم میفهمم که این اعتراض را که ما امروز کردیم گردهمایی را شاید جای را نگیره، چون به مثل از این صدها مظاهره دیگه، صدها تظاهرات دیگه صورت گرفته که از اصلا منسوبین اینا فقط گوش خود کر انداختن، گویا که اصلا گپ نشده باشه یا نشنیدن، اما فقط به خاطر از اینکه خود راحت بسازم که من مسئولیت خود انجام دادم، اینجا آمدم مظاهره کردم، به او خاطر آمدم و اصلا توقعی ندارم که حکومت صدای ما را بشنود، چون که تا حال نشنیدن بعد از این توقعی ندارم. محصلینو په خپل دغه اعتراض غونډه کې پر نړیوالو سازمانونو هم نیوکه وکړه چې ولې د کابل پانتون د مبهم برید په وړاندې چوپ دي او د محصلینو د امنیت خوندیتوب لپاره ولې اقدام نه کیږي. دوی وایي د کابل پانتون باندې برید چې ظاهرا داعش ته مسؤلیت راجع شوی، باید روښانه شي چې د چا کار دی، اول محصلین هدف ګرځول شوی دی. خواهان عدالت برای کسای محصولینی که شهید شدن، بیگناه و بیدفاع در داخل صنفای درسی خود، که یک جنایت جنگی در هیچ جایی از جهان ما شاهد هیچ چنین قربانیان نبودیم، ولی در داخل افغانستان طرف مشخص نمیشه که کیها باید کشته شد. در داخل صنف ما کشته میشیم، در سر سرک ها ما کشته میم، اولاد وطن در خط اول وطن هم که کشته میشه چی در صنف درسی. سازمان حقوق بشر، سازمان هایی که در جهان وجود داره، سازمان ملل متحد و سازمان ها تنها به کشورهای غربی است، به کشورهای اسلامی هم است. اگر به کشورهای اسلامی است، چرا در خاموش کردن این فجایع شرم و سکوت اختیار نمیکنیم؟ پر کابل پانتون لبریت خیاوه و نیتیره شوه چه تردی برید وروست دایش دیدی پیخ مسئولیت پر غاره وخیز، خو تردی پیخ وروست دی نامالوم آدرس لخواه دی پانتون پا دیوالونو دی سول زد شعرونو دی لکلو او ور تا نورو اقداماتو للاره لدی پیخ چخه دی سو استفادی او دی سول پروسی دی تخریب لپاره حسی پیل شوی چه دی خلکو جدیغ برگونو نیرو پارول. ایران او جرمنی افغانستان کې پر زیاتیدونکو نامنه اندېښنه ښودلې. د افغانستان لپاره د ایران ځانګړي استازی ابراهیم طاهریان د افغانستان لپاره د جرمنی له ځانګړي استازی مارکس پوتسل سره خبرو کې په افغانستان کې په روان وضعیت خبرې کړې دي. یادو استازو په افغانستان کې اوسنۍ ناامني د جدي اندېښنې وړ بللې ده او تمه یې څرګنده کړې چې په مذاکراتو کې پرمختګ وشي او د خبرو له لارې د روانې جګړې د پای لپاره یو دایمي حل پیدا شي. یا د دواړو هیوادونو ویلي چې په افغانستان کې د سولې له روانې پروسې ملاتړ کوي، خو دلته اوسني تاوتریخوالی او ناامنۍ هم اندېښمن کړي دي. پاکستانی ریاست د ژوب غونډې ته د منظور پښتین ټلیفوني وینا قطع کړې. د سویلي پښتونخوا د ژوب اوسیدونکو په لره او بره پښتونخوا کې د هدفي وژنو، د پښتنو د ځورولو او سویلي پښتونخوا ته د پی ټی ایم د مشرانو د تګ د بندیز د لرې کولو په هدف لویه غونډه رابللې وه. دغې غونډې ته د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین د ټلیفون له لارې وینا کوله چې د پاکستاني پوځ لخوا د پښتین د ټلیفوني اړیکه پرې شوې، چې وروسته منظور پښتین د پاکستان پر دې کار جدي غبرګون ښودلی دی. پښتین وویل چې پاکستان د پښتنو له یووالي په ویره کې دی او په ورته کړنو سره غواړي پښتانه له یو بل څخه لرې وساتي. د جنوبي پښتونخوا د ژوب سیمې زرګونو اوسیدونکو د پښتون ژغورنې غورځنګ په ملاتړ او د خپلو غوښتنو د تحقق په هدف دغلته یوه لویه غونډه رابللې وه. دا غونډه په لر او بره پښتونخوا کې د هدفي وژنو، د پښتنو د ځورولو او نیولو په غبرګون او همداراز سویلي پښتونخوا ته د پی ټی ایم د مشرانو د تګ د بندیز د لرې کولو په هدف رابلل شوې وه.
کله چې غونډې ته د ټلیفون لاره منظور پښتین وینا پیل کړه، پاکستانی پاوز د پښتین د ټلیفون لیکه پرې کړه او وینا یې په نیمایي کې پاتې شوه. منظور پښتین پر خپل فیسبوک پاڼه د پاکستانی پاوز لخوا د نوموړي د ټلیفون د قطع کېدو خبره تایید کړه او وی ویل چې پاکستان د پښتنو له یووالي په ویره کې دی. پاکستان په ویره کې دی چې سویلی پښتونخوا د پی ټی ایم سره یو ځای نشي. کله چې د ژوب جلسې ته زما وینا پیل شوه، پاکستان ټلیفوني خدمات بند کړل او زما وینا په نیمایي کې پاتې شوه. په دې ریاست کې د پښتنو حقوق همدا دي. منظور پښتین د ژوب غونډه بریالۍ وبلله او یو ځل بیا یې د پښتنو د یو ځای کولو ژمنه وکړه. غونډې ته یو شمېر ویناوالو پښتنو سره د پاکستان پر ظلمونو نیوکه وکړه او ویویل چې همدا اوس د پاکستان په زندانونو کې ډېری یې پښتانه دي چې ناحق نیول شوي دي. پاکستان جوړ شوی دی تنن راځي پوری چې په پښتون وطن باندې پر پښتون افغان خاور باندې د پنجاب استعمار او د دې ملک د اسټابلیشمنت لاسه کوم اور بلیږي د هغه ظلم په خلاف باندې موږ په ډېر جرأت سره او په ډېر میړانه سره دا نار پورته کړې ده چې په دې ریاست کې د پښتون ژغورنې غورځنګ په وروستیو کې په افغانستان کې د وروستیو پیښو په غبرګون کې د اعتراضونو خبر ورکړی و. همداراز غورځنګ تر دې وړاندې پر کابل پوهنتون د برید په غبرګون کې هم اعتراض کړی و او د روانو وضعیت د پای ته رسولو غوښتنه یې کړې وه. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت د پاکستان د حقانی مدرسې د مشر وروستیو څرګندونو په غبرګون کابل کې د پاکستان سفارت اعتراض کړی دی. د بهرنیو چارو وزارت څخه په خپره شوې اعلامیه کې راغلي چې په افغانستان کې د جګړې د دوام او وروستیو تحولاتو په اړه د پاکستان د حقانی مدرسې د مشر حامد الحق څرګندونو په غبرګون کې د پاکستان سفارت اعتراض کړی دی او دغه څرګندونې د افغانستان په کورنیو چارو کې مداخله بللې ده. د حقانی مدرسې مشر حامد الحق ویلي و چې طالبان ول امریکا جګړه ګټلې او تر هغې چې په افغانستان کې طالبانو ته واک ورنه کړل شي روانه جګړه نه ختمیږي. کابل کې ورځ تر بلې هوا ککړیږي خو چارواکي د مخنیوي لپاره پلان نه لري. د مشرانو جرګې غړو چې د خپل یکشنبې ورځې عمومي ناستې ته کابل ښار او چاپیریال ساتنې ادارې چارواکي استجواب کړي نیوکه وکړه چې د کابل هوا د تیر کال په څیر د خرابیدو پر لور روانه ده خو چارواکي د پاکوالي لپاره هیڅ پلان نه لري. سناتورانو هم درز وویل چې کابل ښاروالي د بلاکونو او خپل سرو جوړو شویو ودانیو تخریب برخه کې دوه ګونه چلند کوي چې باید پر وړاندې قانوني اقدام وشي. په ورته مهال کابل ښاروال او د چاپیریال ساتنې ادارې مسؤلین وایي چې دوی د هوا ککړتیا د مخنیوي لپاره پوره چمتووالی نیولی او کابل ښار کې د ګڼه ګوڼې مخنیوي لپاره ټولو کراچیو ته جواز ورکوي او د ښار منظموالي لپاره پلان لري. مشرانو جرګې کابل کې د هوا د ککړتیا او په دې وروستیو کې د کابل ښاروالۍ لوري د خودسره بلاکونو تخریب او د سړکو له غاړو د کراچیو د لرې کېدو په اړه د وضاحت ورکولو په هدف د کابل ښاروال او د چاپیریال ساتنې ادارې مسؤلان استجواب کړي وو. د مشرانو جرګې غړي وایي چې کابل کې هوا ډېره ککړه شوې چې د کابل پر اوسیدونکو او زراعتي حاصلاتو یې مستقیمې اغیزې کړي دي. سناتوران وایي چې کابل کې د خودسره بلاکونو تخریبول او د کراچیو لرې کول باید په بې پرې ډول وي، نه دا چې واسطه لرونکي په خپلو ځایونو کې فعالیت وکړي او بې واسطې کسانو باندې قانون تطبیق شي.
دا څو ورځې کېږي تاسې د خودسرو بلندمنزلو تخریب شروع کړی ده، مګم د هغه کسانو سه هغه زورمند دي هغوی بلندمنزل نه تخریبیږي، مګم غریب بیچاره بلندمنزل تخریبیږي. نو له تانه خواهش دا ده دغه قانون یو شان په ټولو تطبیق سي. طرفداری هستم که ساختمانها قانونی باشند، مطابق به معیارها باشند، مطابق به استانداردهای تکنیکی و انجینری باشند. آلودگی هوا در کشور ما افغانستان از یک طرف جانهای شیرین هموطنان ما را نشانه گرفته و از سوی دیگر خطرات بزرگ و تاثیرات ناگوار را بالای محیط زیست، حاصلات زراعتی، جنگلات و کیفیت آب‌ها نیز وارد کرده است. په ورته مهال کابل ښاروال او د چاپیریال ساتنې ادارې مسؤلین وایي چې د تیر کال په پرتله سږ کال د هوا ککړتیا د زیاتېدو په حال کې ده. دوی وایي د هوا د ککړتیا مخنیوي لپاره 15 کلن ماسټر پلان تر کار لاندې لري چې په تطبیق سره باید د هوا د ککړتیا مخنیوی وشي. د کابل ښاروال وایي چې د خودسره بلاکونو پر وړاندې دوی بې پرې اقدام کړی او زیاتوي چې کابل ښار کې د موجوده کراچیو لپاره یې پرېکړه کړې چې جواز ورکړي. اینا جواز که گرفتن نه پلیس اینا را آزار داده میتونن، نه ناحیه اینا را آزار داده میتونن و نه کسی دیگه، و نه اینا ضرور است که روز 100 صبح و 100 شب با کراچی خود بره به سرای، از سرای کراچی خود پس بیاره 2 ساعت از فروش خودی چی میشه فروشش میمانه از نگاه اقتصادی. از اون خاطر اونجا جا با جا میباشه، قلف میکنه، چوکیدار میباشه، نگاه میکنه. تدابیری که ما بر زمستان فعلی گرفتیم تاثیر نسبی داشته باشه در کاهش آلودگی هوا. در غیر صورت اونمو 4-5 موضوع اولی که برتان گفتم اگر اونمو تطبیق شود در 3-4 سال آینده ما مطمئن هستیم که که از اون 60-70% آلودگی هوای کابل رفع خواهد شد. په ورته مهال د مشرانو جرګې د یک شنبه ورځ یو عمومي غونډې ته مالی وزارت د 14 کال ملي بودیجې مسوده هم وړاندې کړه. د مالی وزارت سرپرست وایي چې د راتلونکي کال بودیجه 425 میلیارد او 640 میلیون افغانۍ ده چې 296 عادي او 165 پرمختیایي بودیجه په نظر کې نیول شوې. 325 میلیارد او 640 میلیون افغانۍ په نظر کې نیول شوې ده. د مجموعي بودیجه ده چې دینه عادي بودیجه 296 میلیارد افغانۍ ده او انکشافي بودیجه 165. د مشرانو جرګې غړو همداراز په هیواد کې د وروستیو ناامنیو په اړه له امنیتي مسؤلینو غوښتنه وکړه چې د خلکو امنیت ساتلو ته پاملرنه وکړي او پر افغان خبریال یماسی اوش د برید پیښه په هر اړخیزه توګه وڅېړي. د افغانستان اسلامي جمهوري دولت مذاکره کوونکي پلاوي د ناټو له ملکي استازي د غوڅ ملاتړ ماموریت قومندانۍ له مرستیال او د ناټو غړو هیوادونو له 15 سفیرانو سره پر افغان سوله خبرې کړې. د سولې په چارو کې د دولت وزارت وایي په دغه آنلاین ناسته کې د سولې مذاکراتو پر وړاندې پرشته خنډونو بحث وشو او د یادو هیوادونو استازو د افغان سولې له بهیر ملاتړ اعلان کړ. په دې ناسته کې په افغانستان کې پر روان تاوتریخوالي اندېښنه ښودل شوې او پر طالبانو غږ شوی چې اوربندي وکړي. بیا هم ستونیمه شي. جو بایدن د امریکا د ولسمشرو ټاکنو ګټونکی او د دغه هیواد د 46 منتخب ولسمشر اعلان شو. بایدن تر هغه وروسته د ټاکنو بریالی اعلان شوی چې اوسنی ولسمشر ډونالد ټرمپ سره یې له سختې او نږدې سیالۍ په دوام د پنسلوانیا ایالت د ټاکنیز کالج شل رایې هم خپلې کړې. بایدن د منتخب ولسمشر په توګه په خپله لومړۍ وینا کې له امریکایانو د نفاق او بیلتون پر ځای د یووالي غوښتنه وکړه. نوموړي وویل د امریکا د خیرازۍ وخت را رسېدلی او متحده ایالتونه باید د ویشل کېدو په ځای لا ډېر سره یو موټی شي. د نړۍ د ګڼو هیوادونو او سازمانونو مشرانو هم بایډن ته د ټاکنو د ګټلو مبارکي ویلې ده، خو ډونالډ ټرمپ په خپلو ټویټونو کې غبرګون ښودلی او ویلي دي چې د امریکا ټاکنې غلا شوې. ډونالډ ټرمپ ویلي په دې باور دی چې دا خلک غله دي، د لویو ښارونو سیستم فاسد دی او دا ټاکنې غلا شوې. نوموړي ویلي د انګلیس د نظر پوښتنې یوې معتبرې ادارې ویلي دا ښکاره غلا شوې ټاکنې وې. دا شونې نه ده چې بایډن دې په هغو ایالتونو کې چې اوباما ډېرې رایې خپلې کړې وې له هغې مخکې شي. ټرمپ وایي دوی باید ټاکنو کې د شویو درغلیو او ستونزو نتایجو ته منتظر پاتې شي.
متحد ایالاتونو د ختیز ترکستان اسلامي غورځنګ چې د چین د سینګیانګ د خپلواکۍ لپاره وسلواله مبارزه کوي د ترهګرۍ له تور لیست څخه وویست. د امریکا بهرنیو چارو وزارت ویلي په تېر یوه لسیزه کې داسې هیڅ شواهد نه دي ترلاسه شوي چې دغه ډله دې فعاله وي. د یوغوریانو د حقوقو مدافع سازمان چې مرکز واشنگتن کې دی دا ګام ستایلی، خو بیجنګ د ترهګرۍ په ضد نړیواله مبارزه کې له همکاریو د امریکا په شاتګ ګڼلی دی. شنونکو ویلي د ډونالډ ټرمپ د ادارې لخوا چین سره پیل شوې سوداګریزې جګړې ته په کتو دا د امریکا لخوا پر چین د فشار اچولو د لړۍ یو بل ګام دی. وړاندې داسې رپورټونه هم خپاره شوي وو چې که ټرمپ د امریکا د ټاکنې وګټي نو هڅه به یې دا وي چې روسیا ځان سره د چین پر وړاندې ملګری کړي. د امریکا متحده ایالاتونو اعلان کړی چې د ختیځ ترکستان اسلامي غورځنګ د ترهګرو له لیست څخه ایستلی دی. واشنگتن دا غورځنګ په 2004 کال د جورج بوش د واکمنۍ پر مهال ظاهرا د دې لپاره په تور لیست کې شامل کړی وو چې د ترهګرۍ خلاف پیل کړې نړیواله مبارزه کې د بیجنګ همکاري خپله کړي، خو په دې موده کې د دغه سازمان پر وړاندې هیڅ عملي او د پام وړ ګام وانخیست. تازه د امریکا بهرنیو چارو وزارت ویلي داسې هیڅ شواهد نشته چې دا ډله دې اوس هم فعاله وي. د ختیځ ترکستان اسلامي غورځنګ له دې لیست څخه وایستل شو ځکه د تېرې یوې لسیزې په ډېره موده کې داسې هیڅ باوري اسناد ترلاسه نه شول چې دغه غورځنګ دې فعال وي. واشنگتن په داسې حال کې د ختیځ ترکستان غورځنګ پر فعالیت شک کوي چې چین وایي په تېرو نږدې کلونو کې د دې ډلې د بریدونو له کبله درانه زیانونه ګاللي. په 2014 کال کې یوه بریدګر چې بیجنګ یې د همدې ډلې غړی بولي د چین په سویل لویدیز کونمینګ ښار کې د اورګاډي په یو تمځای کې 1.5 مسافر د چړو په ګزارونو ټپي کړل. تر هغې وروسته عراق او سوریه کې د عیش لپاره د همدې ډلې د جنګېدلو لسګونو غړو ویدوي پیغامونه هم رسنی شو چې چین ته یې پکې ګواښونه کړي وو. امریکایي رسنۍ ادعا کوي چې چین د دې ډلې د توندلارو فعالیتونو په پلمه سینکیانګ کې یوغور او نور ترکي ژبې مسلمانان ځوروي او ګواکې په زور غواړي چې پر هغوی خپله کمونیستي ایدیالوژي وتپي، خو بیجنګ تل دغه تورونه رد کړي. د چین بهرنیو چارو وزارت د امریکا د حکومت دا نوی ګام په کلکه غندلی او پر دغه هیواد یې غږ کړی چې د ترهګرۍ پر ضد مبارزه کې دې له همکاریو پښه نه باسي. د چین حکومت پر دې پریکړه جدي نارضایتي ښیي او د هغې کلک مخالفت کوي. امریکا باید د ترهګرۍ پر ضد مبارزه کې نړیواله همکاري شاتګ سره مخ نه کړي. شنون کې بیا دا ګام د ډونالډ ټرمپ د ادارې لخوا چین سره د پیل کړې سوداګریزې جګړې برخه او پر بیجنګ د فشار اچولو ادامه بولي. دا ګام داسې مهال اخیستل شوی چې اوس د ټرمپ د ادارې وروستۍ ورځې دي او چین ښایي دې ته هیله من اوسي چې د امریکا راتلونکی حکومت به دا پریکړه بیرته واخلي. وړاندې داسې رپورټونه هم خپاره شوي وو چې که ټرمپ د امریکا دا ټاکنې وګټي نو هڅه به یې دا وي چې روسیه هم ځان سره د چین پر وړاندې ملګری کړي. درنو لیدونکو، له تاسو د خبر او تخنیک په برخه کې له خپلو همکارانو په مننه زموږ د دې خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل. تر بیا مو په بخښنه.